یو زوړ غزل دی څو شعرونه دي جی چې دا زندگی می نور نه ده خوښه یار غلامی می نور نه ده خوښه دا زندگی می نور نه ده خوښه یار غلامی می نور نه ده خوښه تا پکې ذکر د شرابو کړی ستا شاعري می نور نه ده خوښه تا پکې ذکر د شرابو کړی ستا شاعري می نور نه ده خوښه ملا وې تنګ شومه د دغې خلکو امامتي می نور نه ده خوښه ډېر ښه ملا وې تنګ شومه د دغې خلکو امامتي می نوره نه ده خوښه او سړی د ژوند په خوږو پوه نه کي سړی د ژوند په خوږو پوه نه کي مسافري مې نوره نه ده خوښه او دغه غزل به د زوړ نظم دی دا به درته ووایم چې پرون د کلي د خوا غره لمن کې په سور سحر او لیونۍ یخنۍ کې ما یو ماشوم لخته په لاس ولید و ډېر په تادۍ ورله نږدې ورغلم ما ویل بچیه دلته څه کوې تا ویلې کاکا زما چیلې ورکې دي یخني مې کېږي رانه خپې ورکې دي غوږونه یې هم یخنۍ سره کړي شان وو بیا یې په وړه نازکه خوله غلي شان ویلې کاکا یو څادرګی به نه وي دغه خبره یې زما په زړګي لکه د تندر غوندې پرېوتله زر مې د سره خپل څادر راکوز که هغه ماشوم مې پکې ونغښتوسم چې نور راوخته ماشوم ګرم شو نو ویلې کاکا ځم چې چیلې وګورم رانه روان شو په تلو تلو کې ویې کاکا که بیا زموږ په لار تېرېدې ما د یو زوړ پالتو څادر راوړه دا ماشوم هم د چا بچی و که نه دا چې سحر کې په چیلو پسې تلو نازکو ګوتو له قلم په کار و دله د علم هم سغم په کار و دی به د غره په سر کې څه زده کوي دی چې نامې د بوټو نه زده کوي زما د قام دغه پښتون بچی چې د تعلیم نه ناخبره لوی شي دی به په نه خبره شر هم کوي خو دی به سبا له ترخګر جوړېږي ولې چې دی د څه نه دی خبر د دا دنیا ولیدلې نه ده دی د یو داسې منزل په لور مزل کوي چې دی به هېڅ چرې هم منزل ته ونه رسي زه دا منم چې دی بې پلاره او بې موره نه دی کور هم لري د غره لمنې ته بې کوره نه دی خو دغه ګل او ګلالی ماشوم چې سحر روان شي د غره سر ته خیږي د ده د کلي او د کل ماشومان بستې په غاړه کړي او سکول ته لاړ شي د ده زړه نشته ولې دی بس ارمان نه لري دی چې د ځمکې په سر ګرځي نو اسمان نه لري د ګل نه یو په دوه ښایسته ده د سپوږمۍ خور ده خو سپېره ده په دنیاوي دوزخ ډېره ده او جاړي به نه مورې میره ده جینۍ یوازې د ټول کور کوي کار